بسم الله الرحمن الرحیم. چرته در پراپرټی آن لاین سره پختونخوا ټایم د طرف نه حاضر یم. اجازه خالد یم. پیش په غنی خان روډ نام لارښتا سټیشن په لاین نام ته لارښتا او مهامخ کدا سی وځو نو پېښور ماډل ته موته شه کولارې چوک تم غنی خان روډ چې کوم دغه بعد میا اجرا او دغه سکول دی دا غین علاوه کړه سټیشن ته پاتې ته د تحصیل چوک ته لري نو خار روډ ته د داسې نو هم لارښته دی آبادو ته تاسو کته شه مګادي آبادی دی پکې دلته یو پنځه مالې کور دی او ساړه پنځه مالې او هغه چې کوم دی انتقال ارس برابر تاسو کته شه دلته خو برابر آبادی کورونه ارس موجود دی ګیس لدې ته تدن نه راغلی خو اخواتنی چې کوم زین دی نو هغه ته شته اوس لکه دا کور راغلی دی کور پسې بالکل شا په شا دیوال په دیوال ګیس هم شته دغه شاتنو کورونو کې تاسو وګورئ نو دلته ګیس هم شته بجلی هم شته هر څه اویلیبل دی دلته هم بجلی لګېدلې خو ګیس لا دې ټیم کې ګیس چې کوم دی لا دې خوا ته یو بل راوړلې خو بجلی دلته موجود ده کور به ته ښه وجلم خو دا بعدې مینځ کې دا وګورئ چې دا کور دی او هغه خو وګورئ نو دا مخامخ دغه د بیټک کمرې ور دی او موږ داسې راشو جناب نو جی دا کور دی ساڑھے پانچ مالې دی ښه ټیک ټاک فرشونه وغیرہ نه هر څه نه ټیک ټاک بارانده لینټری کچن باتروم براپور بول ریوال ټول تو دیوالونه وغیرہ تو دوه کمرې دی جناب خل ویل وی سایز کې دوه کمرې چې کمی هغه دی کتی شي جناب او دا ور چې کوم مخامخ کاری دا بیټک سره استعمال لري شه ام کور سره دا کمره استعمال دا وسره ټیج باتروم وسره کو مثال کې طور پر دا بلې کمره که تاسو ته زوخه نو دا کمره هم دا یو کچن دی دا یو باتروم دی جنا خو زبردست ځای کې انتقال قبضه ماحول ار یو شی ټیک ټاک دی سو دو نمبر پکې نشته مالک چونکی تدیجه کم دی انتهایی مناسب ریټ هم دته وي نو هغه وی چیرې 34 لاکھ وی خبر پکی کی اس کو خبر کول شی اول نرا شی کب سوال انتقال والے بیا پیسے ور کے 34 لاکھ روپے کی دی خبر کوي.